أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو علم الله فيهم خيرا لاسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. سورة الانفال من شروع کړو. په دې سورت کې بنیادی طور باندې دو مضمونونه ذکر کېدل. یو مضمون القتال فی سبیل الله، دیم مضمون الانفال لله. ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. په دې آیت کې الله دا خلق او حالت ذکر کړو چې څوک د الله تعالی کتاب نه اوري دا غنه کونډه البكم نه الله تعالی کتاب په جو باندې وی دا غنه ګونګه دي. ولو علم الله فيهم خيرا لاسمعهم. دې جواب د سوال له سوال دا چې الله دې ورته ووري کړه. نو جواب دا الله ورته نه اوري ځکه چې په دې کې انابت نشته دی. الله هدایت هغه چاته ورکوي چې څوک چا په زړه کې انابت موجود وي، توجه موجود وي. ويهدي الیه مجنون. څوک چې د حق طلبګار نه وي نو الله هغه ته هدایت نه ورکوي. ولو علم الله فيهم خيرا. کچا معلوم وي الله ته په دې کې خیرا طلب د حق. علم نه مراد وجود دی. که الله ته پته وي چې په دې کې انابت شته د حق او نبي ته خامخا ورولو، خو الله ته پته ده چې دې کې انابت موجود نه دی. ولو علم الله کمعلوم الله ته فيهم په دې کې خیرا طلب د حق لاسمعهم خامخا ورولو دې ته په پوهې سره. الله به دې ته ورولو دې وپي پوه کړو. د بل سوال دا راځي چې الله دې ورته اسی اوري کړه بغیر د طلب د حق دې الله اوري په ځل کې انابت نه کړه. جواب دا دی کہ اللہ تعالیٰ دی تو واری دی با ہمیشہ اعراض کی ذکر چیزی عنادیان دی. یو سره چې عنادی وی اور زدی وی هغه چیرې خبره نه مني. ابو جهل زدی او عنادی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبره کړي نه منل. او کم کسان هغه چې انابت موجود او زد او عناد نو موجود نو کله چې هغه قران مجید اوریدل له قزره سره هغه منل لا. ولو اسمعوا متکل تواری الله تعالی دی تعالی تولوا خامخ مخ بواری وهم مورزون. حال داره چې دی همیشه مخ اړون کړي. د دې عادت دا ده چې دی همیشه مخ اړي. یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول. چونکه په دې صورت کې اصل مسله القتال فی سبیل الله چې دا الله په لار کې jihad کوي. یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول. اول قانوني ذکر کړو د میدان jihad د پاره چې د میدان jihad نه بتیخت نه کوي. دیم قانونی ذکر کو یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله ورسوله چې میدان جهاد کې د امیر خبره منئ. یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله والرسول. دې دریم قانون ذکر کوي چې په میدان جهاد کې با تاسو د امیر خبره همیشه منئ. د سینو چرته د امیر مخالفت نه وشي ځکه امیر خو تاسو د هغه خبره حکم کوي چې هغه سره پتا شي چې جنگ راشي. هغه جنگ سره تاسو تبا حکم کوي چې jihad کوي د کسستی مکوي. نو تاسو د جندي شي پورا اسلام بجندي شي په پورا عالم کې. یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو استجیبوا قبول کیاو کوي لله د الله د حکم وللرسول او د حکم د رسول. اذا دعاکم ارسل کتاب سورہ بلی ما خبرتا یحییکم چې جند کوي تاسو لرا چې هغه jihad دی. jihad سره اعلان کلمت الله راځي د الله دین په پورا عالم کې بلندیږي. ندام حیات معنی نه د پاره د مسلمان. یا لما یحییکم خبرتا چې تاسو ژوند کې کیا قرآن او سنت ته ځکه قرآن او سنت سره ژوند راځي ځل. وعلموا پوښی ان الله يحول بين المرء وقلبه وانه الیه تحشرون. دې مثال ذکر کوي د الله تعالی د حکم د نه منلو چې الله تعالی تاسو حکم کوي او جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کوي فورا خبره منئ. کچر تاسو ان نه منلا نستاسو په ځړ باندې به مهر ولګي. ختم الله علی قلوبهم. چې کله تاسو په ځړ باندې مهر ولګي نو دې تاسو په ځړ باندې حق خبره اثر نه کوي. وعلموا پوښی یقین کوي ان الله یقینا الله یحول پردا چې بین المرء پمن د سړي کې او قلبي پمن د ځړ داغه کې هغه پرده سره د ختم القلب چې الله په مهر لګي. لکه حدیث ابو هريره رضی الله تعالی عنہ راځي چې کله یو سړی ګناو کی اور تو گناہوں کی جگہ پذیر باندې تور داغ لگی
کدی توبه باسي هغه تور داغ په دې ځای نه لري شي چې ته توبه ونه باسي بل ګناه کوي بل تور داغ ولګي اخر دا چې زړه تک تور شي به بدله حق خبره چیرې اثر نه کوي نو ان الله يحول بين المرء وقلبه ما نه دا چې الله يحول پردا کې پمند سړي پمند زړه کې چې کله د الله تعالی حکم نه مني د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد نه مني دې زړه تک تور شي دا هغه خبره په اثر نه کوي وعلموا پوش ان الله يحول بين المرء وقلبه الله پردا چې پمند سړي کې پمند زړه کې دیو جن جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نے دعاګانې منقول لیکه فرمایل اللهم ثبت قلبي على دينك اے الله زما زړه مضبوط کی په خپل دین باندې دارنګ قران کې الله وایي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا اے الله مکه غو زړه زمونږه رست جدينا کتاب مونږ ته هدایت را کړې او دارنګ حدیث پاک کې راځي یا مقلب القلوب اے د زړه اړون کیا زما زړه په خپل دین باندې مضبوط کی او قلب زړه ته زړه وایي ځکه چې قلب ویل شي اوریدو تا دا زړه دا ډېر زر بدلیږي را بدلیږي د دې وجه نه ته په عربي کې ویل شي قلب حدیث پاک کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د بنی آدم زړه چې دی بین اصبع الرحمن دا د الله تعالی د دوه ګوتو په منځ کې دی یقلبها کیف یشاء الله چې څنګه غواړي هغه رنګ اړوي خو د دې ټول دارو مدار د انسان په اعمال باندې دی چې انسان عمل خیر نو خطر طرف ته زړه مایل کیږي او کله اراده او عمل بدی نو بدی طرف ته زړه مایل کیږي وانه الیه تحشرون او پوښي یقینا خاص دی الله تعالی طرف ته تو شرون تاسو جمع کړئ شي دریم امر ذکر کړو د پار د میدان جهاد چې په هر حالت کې د الله او د الله د رسول حکم منئ او د دې حکم به مقدمي ولو علم الله فيهم الله پوهه دې پدې کې معلوم وي الله تفهم پدې کې خیرن طلب ده حق لا اسمهم قامق او ولې بو دیتا ولو اسمهم کچر تواوري الله تعالی دیتا لتولوا قامق مخبوالي دي او مورزون عزايا چدير يا من شعر اسكونكي يا ايها الذين امنوا مؤمنان استجيبوا لله ابو الكاو كيد حكم الله وللرسول ده حكم ده رسوله اذا جاءكم اركلتا سراب لما مسلي طرفتا يحييكم في زندگی تاسلام وعلموا پوش ان الله يقينا الله يحول پردا چې بین المرء پمند سړي وقلبي پمند زړه کې انه الیه تحشرون یقینا قاضي الله تعالی طرف ته وتا ټول جمع کړی شي